ګرانه همزلو سلام علیکم. بیا هم د ژوند کیسو خپرونه د خپرېدو وخت رسیدلی دی. مخکې مو چې کوم غږ واورید پوه شوې چې د چا وو او ولې ژړل. زه به درته ووایم، دا غږ د ککولي چرګ و. دا چې په هغه څه شوي وو، راځئ چې په ګډه کیسې ته غوږ شو. ته صبر چې له دې ونې دا څو نورې وچې لښتې هم را ماتې کړم. دغسې دا څنګه کلکې دي؟ هېڅ نه ماتېږي. داسې ژمی هم را نږدې شو او ورځ په ورځ سړېږي. نه پوهېږم چې د توتي سره څه وکړم. توتي و توتي، دادی ته راغلم. اکا سلام علیکم. اکا سلام. وعلیکم سلام توتي، په خیر راغلې. خیر یاسې اکا. لږ مخکې د چنار په هغه ونه کې له کارغه سره ناستوم چې بس توتي، ما ستاسو خبرې واورېدې. پوه شوم چې کارغه ولې درنه خفه شو او له هغه ځایه لاړ. توتی کارغه رښتیا ویل، ولې دغه ته داسې خبرې کولې؟ ګوره که دا کارونه پرې نږدي د کاکولي چرګ کانه به در باندې وشي. سمه ده توتی، غوږ شه، د کاکولي چرګ کیسه به درته ووایم. ونه وو په یوه ښکلي کلي کې یوه لویه ویلۍ وه. په دغه ویلۍ کې یو کاکولي چرګ اوسېده. او توتی، یوه ورځ سپین چرګ د کاکولي چرګ کره ورغی. شیبه وروسته یې سره جنجال شو. ای کاکولي، زه ډېر وخت وروسته ستاسو حویلۍ ته راغلم، بیا دې داسې راته وویل؟ سپینکه، دا نور نه پرېږده، خو ته ماته همدومره قدر لرې. ګوره کاکولي، موږ خو ګاونډیان یو او یو بل ښه پېژنو. سمې خبرې کوه، ما تا ته څه تاوان در رسولی دی چې داسې راته وایې؟ زه خپل کار دې کوه، زه د هېچا په کیسه کې نه یم. بیا وایي سمې خبرې کوه. برګې، چې سپینه او کاکولي به بس جنجال سره لري. سورکۍ، زه نه پوهېږم چې څه خبره به وي. ته صبر چې دوی څه وایي، په خپله به پوه شو. ګوره کاکولي، زه خو تر تا مشر یم، ستا هغه بل ورور ډېر ښه و. خو نه پوهېږم چې ته ولې داسې بدې خبرې کوې. اگر سریا تم دې خبره شوې، دا دې دې کتلې دې کنه، دا غاړې دې وګوره لکه سور لابلابو. اوف، نه پوهېږم چې زه تا ته څه ووایم. او کاکولي، ته خو هېڅ ادب نه لرې، ولې داسې بدې خبرې کوې؟ دا دا ته ما ته ادب مه رازده کوه. زه د تاسو ټولو استاد یم. استاد، ستا ټیټکي خبرو ته خو هېڅ اړتیا هم نه لرم. برګیا، هلته ګوره، کاکولي خو سپینکي ته ډېرې بدې خبرې وکړې. ته خلاص شه سورکۍ، چې نور څه وایي؟ کاکولي، پوهېږې چې زه څوک یم؟ په ما یې څه، چې هر څوک یې ځانته به یې، خو زما له مخې به خبرې نه کوې. ورکېږلې دې ده، ولاړه په دا غټ سر ته وځه. سمه ده، زه ځم، خو تا دې خپل ځان وکړو چې هېڅ تربیه نه لرې. ځم له دې ځایه ورک شه، میکروبه ټیټکه یه، غټ سر یې. اوف، ته نو هېڅ په خبره نه پوهېږې. صبر، اوس به در سره ګورم. اوش بیچاره اکا، اوس به څنګه شي د چرګانو جنگ شو؟ جنگ او توتی، د سپین او کاکولي چرګ جنگ شو. سپین چرګ د کاکولي چرګ کره ورغلی و چې پوښتنه یې وکړي، خو کاکولي چرګ ډېرې بدې خبرې ورته وکړې. سر به دې څه در خوږوم توتي، برګ او سور چرګ ایران پاتې وو چې سپین او کاکولي ولې جنگ سره کوي. ولې
او دا نوم را سره کوي نو ورته وایه چې زه ملامت یم او که دی ولې دروغ وایه کاکولي پاتې کوې خپله دروغ وایه بس غلي شی سپینیا لومړی ته ووایه چې په څه شي مو جنګ شو هی هی که زه پوهېدلی چې کاکولي داسې بې ادبه دی پوښتنې ته یې نه راتلمه پاتې وکړه چې راغلې اوس زما له کوره چې کاکې کلتې خبرې هڅه کې چې ماته خبرې کوې اوسه کاکولي غلی شه داسې خبرې مه کوه سپینیا احترام وکړه هغه در باندې مشر دی دا دا ما ته نصیحت مه کوه دا میکروب او ټیټ قتل چرګ به سوچ کې ملاتړ کوې ته خو ډېرې بدې خبرې کوې یوه دقه غلی شه چې سپینیا خپلې خبرې وکړي زه دې کاکولي پوښتنې ته راغلم او چې دلته راورسېدلم په ما یې ملنډې وولې او بیا دغه خبرې راته وکړې وایي میکروبه چټکه یه او داسې بدې خبرې راته کوي ډېر ښه مې وکړل او ټیټ قد یه هر څه چې کوې لاس کې خلاص زه وزم نور له ما سره خبرې ونه کړې زه ستا له ملګرتیا تېر یم ډېر بدې راسره وکړې ای بیا دغه شکه توتی څو ورځې تیرې شوې یو مازدیګر د کلي له لویې ویالې سره چرګان راټول شوي وو د خوراک لپاره یې شیان راوړي وو چرګان ډیر خوشحاله وو ملګرو ښه شو چې یو ځای راټول شو او میله مو جوړه کړه هو ښه شو چې کاکولي نشته که نه بیا یې زموږ میله راخرابوله هغه بله ورځ یې سپین چرګ ډېر خفه کړ زه او کاکولي په یوه ویلۍ کې اوسېږو ډېر بې ادبه دی ورځې کړه پسې ښه خبرې به نفسې کوو ګټه نه لري چې په خپله راشي بیا به یې پوه کړو عمر یې ډېر دی زیان مو که په خپله راغی برګیه تا ته وایم میکروبا ولې د زه میرې ته نه یم خبر کړی هی هی زه د کاکولي ته څه ووایم وای کاکولي ته هر وخت بې ادبې خبرې کوې له همدې امله د چرګانو خو نه اېسېږې ډېر څه خیره ده خبره شي ته چې چې ما ته خبرې کوې هله دې په هوک پوسه واه څه خوندور خواړه مو راوړي دي لږ به زه هم درسره وخورم ای کاکولي ککړه پیښې مې دې ځای لرې که څنګه بې ادبه یې ورکې که برګیه ته دا پسې مه ګرځه خواړه وخورئ هله شرګنرو کاکولي په سمه خبره پوه نه شو وګوره څو فرشې یې راککړ کړل بله دې ځای یې وشړو هلی ژری وخرم تیار شو اسینه سپیان راشی لکه چې وڅک څه خوري اے تڅکی زواګي صبر زبر زرو خرم خیر ده ډیر وګه سوما لکه ما ته راته اوهو دا خو کاکولی دی بوه ګوډې را سره واخلم او لدی زای وتختم توتی نږدې وو چې سپی وخوري خو کاکولي چرګ ونې ته ټوپ کړل د هغه بېچاره یو وزر هم سخت ژوبل شو که بیا څه وشو بیا سهار به دې څه درخوږوم دوه ورځې تېرې شوې کاکولي چرګ ناروغه شو ډېر وږی هم وو برګ چرګ غوښتل د کادانې بام ته پورته شي په دې وخت کې یې ولیدل چې کاکولي چرګ پیتاوي ته پروت دی او نالښت کوي اوهو په کاکولي څه څه شوي دي چې داسې زګیروی دی او پیتاوي ته پروت دی چې صبر وړاندې ورشم وزن مې ډېر درد کوي وای ماته ماته لکه څه وای بېخي راجګه وای نسم فکر کوم کاکولي سم ژوبل شوی دی ای کاکولي څه خبره ده څه دې باندې شوي دي حال مې ډېر خراب دی وای چې څه در باندې شوي دي دا یو وزن دی ولې داسې جوړه نیولی دی همدرګه څه سره به ته وکړو هغه بله ورځ مې چې له میلې راشړلې هغه ورځ ماښام شو نږدې وو چې د کوټو ساکس مې خوړلې مخه دا وو چې ولې ته نور ټوپ کړه او وزر مې ژوبل شو اوس مې داسې درد کوي تر اوسه لا وږی ګرځم
دا خو ډېر زخمي شوی دی. دا دوه ورځې دې څه نه دي خوړلې؟ نه ډېر وږی، هر څوک ته چې ورځم مکران اړوي. اوس پوه شوم چې کوڼان یې خپل نه دی. هر وخت به چې چرګانه سره مخ کېدل، هغوی ته به مې بیا دا به خبرې کولې او بې احترامي به مې کوله. کاشکې مې دا نه کول. خیر دی کاکولي، اوس دې چې په ګلاب پوه شوې زه مرسته درسره کوم. راځه دانه به م درکړم او د وزر علاج به دې وکړم. آفرین برګیه، چې کاکولي چرګ سره دې مرسته وکړه. مرسته او توتی، کاکولي چرګ به هر وخت د نورو چرګانو بې ادبي او بې احترامي کوله. له همدې امله د چرګانو بد اېسېده. هغه د وادې ورېدل چې کاکولي چرګ په جنجالم واوښت. څنګه توتی؟ زه خو پوه نه شوم. هغه کارغه ته مې غټ سری وویل او بې احترامي مې وکړله. اوس زم او بښنه ترې غواړم. بښنه؟ آفرین زما هوښیاره توتی، ډېر ښه کوې. ښه شو چې خپلې غلطۍ ته دې پام شو. ښه نو اوس د تلو وخت دی، زه چې ځو. سمه ده، د خدای په امانه. په مخه دې ښه شه زما شین وزریه توتی. ګرانم زولو، دا کیسه مو چې واورېده د افغانستان په تعلیمي موسسه کې نصرت الله صمیم لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.